السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیبر نیوز سرا زم انتخاب عالم خان یو نظر پر سر خبرون پارلیمان نا د آئینی ترامیم منظورې معاملہ د زنڈ کار شوی بغیر د ترمیمی بل پیش کولو د قومی اسمبلی او سینټ اجلاسونه نامعلومه وخت پورې ملتوی شوی دی. حکومت د نمبرز نه پوره کېدو په وجه بل نه دی وړاندې کړی. دې دوران د مولانا فضل الرحمن اهمیت سیوا شوی ولې نه حکومتي اتحاد او نه اپوزیشن اتحاد مولانا صاحب خپل ګروپ کې شاملولو کې کامیاب شوی دی. دا سپیکر یا صادق مشرے کی دا قومی اسمبلی اجلاس آئینی ترمیم پا مساویدہ تود بحث شوی. وزیر دفاع خواجہ آصف نوے آئینی ترمیم کے دا ڈیڈ لاک تصدیق کرے ویلی دی چھ آئین منگلا دا قانون سازے حق را کرے. دا نوے ترمیم مقصد آئینی عدم توازن ختم ولی. خواجہ آصف دا ہم ویلیو چھ دا دے ترامیمو پا دستاویزاتو اتفاق پرستو با ایوان کی پیش کولی شی. وزیر قانون اعظم نذیر تار ویلی دی چې دا آئینی ترمیم په حوالہ 1300 ورځو راهسه دا پارلیمنٹ ماحول خرابولو کوششونه کیږي. اسمبلی ته وینا په وخت وزیر قانون وینا وا چې دا آئین دایره کار لاندې قانون سازی کول د پارلیمنٹ اختیار دی. ملک بسنګ چلو دا هم د پارلیمنٹ په دایره اختیار کې راځي. وزیر قانون مطابق دا آئینی ترمیم ڈرافٹ فی الحال دا وفاقی کابینه نه منظور شوی نه دی. په دې حوالہ مشورې جاری دي. پی ٹی آئی رہنما صد قیصر دا نوے مجوزہ آئینی ترمیم پا مسودہ دا تحفظات و اظہار کری. ویلی دی چھ پارلیمنٹ دا ربڑ سٹیمپ پشان دا استعمال اولو کوشش کی گی. دا چوٹے پا ورز او دا شپے پتیار کی آئین کی ترمیم غلا او ڈاکا چول دی. اسد قیصر ویناوا چھ دا آئین پارلیمنٹ او عدلیے دا بالا دستے لپارا خبرو لطیار یو خوب عدلیے دا حملے لپارا دا ہر قسم قانون سازے با مزاحمت کولی شی. دا آئینی ترامیم معاملہ وزیر اعظم سره دا ملاقات ورستو بلاول بھٹو دوبارہ دا مولانا فضل الرحمن رہائشگاہ تا ورغلی او هغه سره ملاقات کری. ملاقات کې پی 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 رہنما خورشید شاہ نوید قمر او نور مشران هم موجودو. دین اوڑان دے بلاول بھٹو وزیر اعظم شہباز شریف سره هم ملاقات کړي او چې پکې بلاول بھٹو دا مولانا فضل الرحمن سره ولنی ملاقات کی شوی خبر اترو نا وزیر اعظم خبر کړي. دا تجویز شوی آئینی ترمیمی بل مسودہ پا سلور پنزوس نکاتو باندې مشتمل دا. وفاقی آئینی عدالت با قائم اولی شی. صدر با دا دے عدالت دا چیف جسٹس او ججانو تقروری کوی. دا سپریم کورٹ او ہائی کورٹ ججانو دا تائیناتے طریقہ کار بدل کری شوی. حکومت با دا پینز سینئر ججانو دا پینل نا دا چیف جسٹس تقروری کوی. دا پاٹے پالیسے خلاف دا ممبرز ووٹ با ہم شمیرلی شی. دا بلوچستان اسمبلی سیٹونا پینزش پیتنا سیوا کولو او یو اتیا کولو تجویز هم آئینی ترمیم کے شامل لے. بانی پی ٹی آئی ویلی دی چی عدلیے پا حوالا دا آئینی ترمیم مقصد صرف ما جیل کے ساتل دی. حکومت آئینی عدالت جوڑا والغواڑی زکا چی دوئی دا سپریم کورٹ نا یری گی. بانی پی ٹی آئی مطابق حکومت دا عدلیے بیڑا غر کا کولو فیصلہ کرے دا. ترامیم سر با دا ملک مستقبل ہم تباشی دوئی گنیش منگ با خاموش کینو خو زبردست احتجاج بکی گی. دا اسلام آباد رخ گرے مخنیوی عدالت دا پی ٹی آئی گرفتار اراکینی اسمبلی زمانت منظور دو نفس رہا کڑی دی. دا جج ابوالحسنات ذوالقرنین حکم باندے شیر افضل مروت شیخ وقاص اکرم زین قریشی او احمد چٹا پشمول نور اراکین پا زمانت رہا شوی دی. ای ٹی سی جج دیر دیر ذرا روپو مچلکو باندے دا پی ٹی آئی ایم این ایز زمانتونا منظور کڑی. وزیر اعظم شہباز شریف با روانہ ہفتہ جنرل اسمبلی اجلاس کی گڈن لپارا نیویارک تزی. آئینی ترمیم معاملہ دا وزیر اعظم دورہ امریکہ نا واپس ہے پورے زنڈولی شوی. سرچینی وئی چھ دا وزیر اعظم واپس ہے پورے با آئینی ترمیم پا معاملہ اتفاق رائے پیدا کولو کوشش کولی شی. بلخوا سینیٹ او قومی اسمبلی اجلاسونا ہم غیر معینہ مدت پورے زنڈولی شوی. سینیٹر عرفان صدیقی وئی چھ ترمیم وڑان دے کولو کے ہفتہ لس روزے ہم لگی دی شی.
دا پاکستان په دوره راغلی دا امریکای خارجه وزارت سیاسي چارو نائب سیکرټری جان باس او ډیپټی اسسټنټ الیزابیث هوست وزیر خارجه اسحاق ډار سره ملاقات کړی دی. ملاقات پر مهال دواړه غیزه چارو او روانو منصوبو کې تعاون پاړه خبرې اترې شوې دي. امریکایي وفد د آرمی چیف جنرل آصف منیر سره هم ملاقات کړی چې پکې دواړه غیزه چارو ترهګرۍ خلاف روان جنگ او دا منطقې په موجوده صورتحال خبرې شوې دي. دا پاکستان او انډونیشیا مشترکه فوجي مشق ایلینګ سټرایک سرته رسېدلې دي. آئی پی آر وی چې مشق نیشنل کاونټر ټیررزم سنټر په بو کې شوې چې پکې پاک آرمی او انډونیشیا مسلح فوج برخه اخیستې. دواړو ملکونو ترمنځ د ترخګرۍ مخنیوي په شعبه کې دا دویم مشق دی. دا مشق مقصد دواړو فوج ترمنځ تجربه او تربیتی طریقه چې دی دا شریکول دي. دا پی ٹی آئی چیئرمین بیرسٹر گوہر ویلی دی چې نوې آئینی ترمیم په حواله چې په میډیا کومه مسوده لیک شوې ده نو هیڅوک هم دې سره اتفاق نشي کولی. بیرسٹر گوہر وی چې حکومت آئین په ورستو د بوزدو کوشش کوي. سپریم کورٹ بے اختیار کول غواړي. ملک کې متوازی عدالتونه نشي چلی دی. مجوزہ آئینی ترمیم خلاف وکیلانو دا احتجاج اعلان کړی دی. دا سپریم کورٹ بار کونسل پخوانی صدر حامد خان ویناوا چې دا زیارت د ورځ نه وکلا تحریک شروع کو. دا سپریم کورٹ موجود گئے کہ حس کس ما آئینی عدالت یا فیڈرل کورٹ نہ منو. حامد خان وی چی وکیلان دا ترمیمی بل مسترد کوی. دا مشرف دور پرنگ یا واری بیابا دا عدلیے دا ازادے لپارا تحریک چلو. سپریم کورٹ کے عدلیے پاڑا آئینی ترمیم خلدم گرزول لپارا درخواست دائر شوی. درخواست عابد زبیری او شفقت محمود پشمول نور کسانو جمع کڑی دی. درخواست کی استدعا شوی چې تجویز شوی آئینی ترامیم د اختیارات تقسیم او د عدلیه د ازادۍ خلاف کی باید چې دا کلد مګرځولی شي. دا پېښور پولیس لائن جماعت کې شوی بمی چودنې یو بل مرکزی ملزم نیولی شوی دی. پولیس ویلی چې دا گرفتار ملزم تعلق د کلدم تنظیم سره دی. چا چې په ورسکروټ او اورمړو کې پولیس باندې شوی حملو ذمہواری هم قبول کړی دا. پا دیرشم جنوری شوی چودنه کې اویان زیات کسان شهیدان او یو سل شپېته پورې جوبل شوی. وزیر اعلی علی امین ګنډاپور په مشرۍ کې د خیبر پختونخوا کابینې اجلاس په 13 ستمبر راغوښتې شوی دی. اجلاس کې به په 15 نکاتي ایجنډا غور کولی شي. ایجنډا کې د سیول سرونټ ایکټ کې ترامیم د سیلاب نه متاثره روډونو بحالی هم شامل ده. اجلاس کے بسانے حانودیا بازار متاثرین تا پیکیج چیئر پرسن انوائرمنٹل پروٹیکشن ٹرمینل تعیناتی ہم شامل لا. وزیرالہ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور محکمہ ایکسائز کے دا یونیورسل نمبر پلیٹس آن لائن سسٹم پرانس تکڑے دا. دے لڑکی دستوریتا پلوینا کے وزیرالہ ویلی چپ سرکاری امور کے دا ڈیجیٹائزیشن سرا نہ صرف پا محکموں کے شفافیت راتی شی بلکہ دیس رب اولستا دا خدمت بہترین پر ہمی ہم یقینی شی. دا پیخور ریگی ماڈل ٹاؤن پولیس سٹیشن باندے دا ترخگرو دا حملے کوشش ناکام کڑے شوی دے. پولیس ترمخا شرخوخو پا پولیس سٹیشن دوارا کٹے دا غلے وے. دا پولیسو جوابی کاروائے دوران شرخوخی موقع دا زین تختی دلی دی. دا حملے ورستو پولیسو علاقہ کے دا شرخوخو خلاف سرچ اپریشن شروع کڑے. حملہ کے سک اسما زانی زیان ندے شوی. برا اور اگزو کی دا ڈزو پیخا ویلیج کونسل چیئرمین عنایت الرحمن په حق رسیدلی او دوه تنه جوبل شوی دی. دا پیخې وروستو پولیسو علاقہ کې سرچ اپریشن شروع کړی دی. دا الارې چسپتال انتظامیه دا او پی ڈی او د ایمرجنسی پرچی فیس کې 150 روپے اضافه کړی دا. دا ہسپتال ترجمان محمد اسیم ویلی دی چې دا پرچی فیس 50 روپے مقرر کړی شوی دی. ترجمان وی چې دا ہسپتال خراجات کم کړی شوی دی. دا هر قسم مشینری او آلاتو خریداری هم بند کړی شوی دا. دا هسپتال چلولو لپاره دا قسمه فیصله ضروری وی. دا پیغمبر پاک حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم یوم ولادت سبا مذهبی عقیدت او احترام سره منزلی شي. جمعتونو کورونو کې بعد درود و سلام با برکت محفلونه کیږي. با سرکاری نجی ودانو جمعتونو چراغا شوی دا. دا عید میلاد النبی په مناسبت صدر آصف علی زرداری دا قیدیانو سزاګانو کې د نوی ورځو دا کمی منظوري ورکړې ده.
دا خیبر پختونخوا جنگلی حیات او ماحولیات محکمه دا اهلکارو کاروائی بلوچستان نه د کونچ نسل زانی دا سمگلنگ کوشش ناکام کړی شوی وائلڈ لائف ترجمان تر مها جنوبی وزیرستان کې چیک پوسټ باندې کاروائی دوران یو گاڑی کې اتاویا زانی بلوچستان نه سمگل کولو کوشش ناکام کړی شوی او ملزم یې گرفتار کړی دی امریکنی صدامیات و محکمه راتون کی شواروز دوران چترال، دیر، سوات، ابتاباد، باجاور، مومن، خیبر، کورم او گلگت بلتستان کی زی پزی دا باران امکان سرگند کرده دی موسمیات و محکمه ویلی چه دی دوران با دا ملک نورو علاقو که موسم اوچ او گرم وی دیر شواروز دوران هم طول ملک که موسم گرم او اوچ ریکارد شویده دی